ستړي مشه وخت مو په خیر دا شمشاد او تاسو ده و بجو یو ساعته خبري ټوله ګورئ نن چهار شنبه د وګي اسمبلی نه هم او د اگست یو دیر شمانی ته ده په دې یو ساعته خبري ټوله کې مو له سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایل سربیره د نړۍ له مهمو پیښو تحولاتو هم خبره خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټک د باګین احمد امریکا پوځي حضور د پای ورځ دفاع وزارت دا ورځ هغه وایي ډګر کې ون منزله چې شل کاله پرې بریدونه طرحه او ترسره کیدل باګرام له هوایي ډګر نه امریکایانو شل کاله په افغانستان باندې بمبار وکړ خلک یې ووژل دلته یې زندانونه وو دلته دا ځای د دوی هغه مهمه هسته او مهم مرکزیت و شلو کلونو نه د عبرت په اخیستو او د افغانانو په یووالي ټینګار شوی په ولایتونو کې هم ګڼو عام افغانانو او مسؤلینو د اسمبلې نهم لمانځلې ورځې صرفا د دې اسلامي عمارت نه دي دا د افغانانو په لاس ګټلې ورځې دي بیت مشترکه ډول باندې په همدارکم په جلسو باندې دا ورځې بیت ولمانځو تر اوسه یې له جګړه پای ته نه ده رسېدلې د امریکا دفاع وزیر ویلي باید د ترهګرۍ پر وړاندې پر مبارزه تمرکز وشي یو کال موده کیږي چې نړۍ او بیلابیل هیوادونه او په خپله د افغانستان خلک دغه خبره کوي چې ولې د نجونو ښوونځي نه پرانیستل کیږي او تایوان وایي د دوی فضا ته نږدې پر بی پیلوټ الوتکو ډزې کړي دي خر اخلاص اوس هم بشپړ خبرونه اسلامی امارات باګرام پوځي اډه کې افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو لومړی کلیزه باندې منځله سرتیرو پوځي پریډونو تر څنګ کوچنی او لوی وسلې نندارې ته وړاندې کړې مراسم ته په وینا کې رئیس الوزرا نړیوال ملامت کړل چې افغانستان پرمختګ ته نه پرېږدي د اسلامی امارات ویاند بیا وویل چې ځکه باګرام کې دا مراسم نیولی و چې دا ډه په تیرو دوه لسیزو کې د بهرنیو امریکایي ځواکونو ستره پوځي اډه وه دا هغه ځای دی چې یو کال مخکې افغانستان کې د امریکایي ځواکونو ستره پوځي هډه وه خو کال وروسته اسلامي امارت په همدې ځای کې د افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لومړۍ کلیزه لمانځي سرتیری استشهادي کنډک ځانګړي ځواکونه هوایي ځواکونه او د پیچلو ځانګړو عملیاتو ځواکونه د دې لمانځنې ځانګړې برخه وه رئیس الوزرا په خپلو خبرو کې له افغانستانه تښتېدلي تخریب کوونکي وبلل او له افغانانو یې وغوښتل چې د دوی په خبرو دې نه غولېږي هغه خلک چې د دې صحنې څخه ایستل شوي دي شل کاله په دې ځایو کې په اشتراحاتو په میلو کې تیر کړي دي اوس به طبعاً تخریب کوي دغه نارې به ووایي چې افغانستان ته عمارت اسلامي راغلی دی لوږې او فقر او مسکنت غربت د دې سره راغلی دی اسلامی امارت ویان بیا په باګرام کې د سمبولې د نهم مراسم تر سره کولو په اړه وویل ځکه دلته نمانځي چې په تیرو دوه لسیزو کې له دې ځایه پر موږ بریدونه پلان کیدل او د امریکایي ځواکونو ستره پوځي هډه وه چې اوس نشته هدف دا ده چې دغه ورځ تاسې پوهیږئ ډېره مهمه ورځ وه او دته نظامي رژې کیږي او د نظامي رژې دپاره ښه تحصیلات دلته برابر وو او بل په ذمن کې دا هم کیدای شي تاسې پوهیږئ د باګرام له هوایي ډګر نه امریکایانو شل کاله په افغانستان باندې بمبار وکړ خلک یې ووژل دلته یې زندانونه وو دلته دا ځای د دوی هغه مهمه هسته او مهم مرکزیت وو بنا نن دلته باید دا مراسم ترسره شي چې وښودل شي دغه آخري نقطه هم د دوی نه تصفیه شوې ما استرداد استقلال کشور و پایان سال روزی پایان اشغال را در حال تجلیل میکنیم که تأمین امنیت کشورتان به دست فرزندان خودتان هست تمام سرحدات و کشور عزیز خود توسط فرزندان خود افغانستان تأمین امنیت می شود رئیس الوزراء تیرو شلو قانون کې د بهرنیانو کارونه به معنا او بلل او نیوکه وکړه چې د افغانستان لپاره کوم بنیادی کار نه دی کړی حسن اخونوای له هر هیواد او ډلې سره تفاهم ته تیار یو غوښتنه وکړه چې افغانستان ته د نور ستونزې نه جوړوي نه یو څوک فرض کړي چې سره تفاهم کولای شو ته په تورلش کې بنجزونه جده شي وتاي اقتصادی ور په شپر کې کړی دی بانکونه جوړ فلش کړی دی
څوک نور پیږي چې په مکو کې نو کوشش کوي ته کوشش کوي چې دا ملک بیرته واغه تاریکی ته ته غورځي زه خود درته وایم په ډاګه او په صفا ټوکې کې چې موږ تفاهم ته تر هغه هده پورې موږ غواړو چې د هر چا سره خپل تفاهم وکړو مشکل ورسره حل کړو. امریکایي ځواکونه چې تیر دوه لسیزې افغانستان کې پوځي حضور درلود پر وړاندې د اسلامي امارت سرتیرو دوامداره جګړې او مقاومت دوی اړ کړل چې د یو تړون له مخې تیر کال د وږي په نهم افغانستان پرېږدي. د باګرام پوځي هډه هغه چې له تیرو شلو کلونو راهیسې د بهرنیو ځواکونو په ځانګړې توګه د امریکایي ځواکونو ستره پوځي هډه په افغانستان کې وه، له دې ځایه دوی د اسلامي امارت پر ځواکونو په سرتیرو باندې بریدونه ترسره کول. خو نن شل کاله وروسته اسلامي امارت دلته د دوی د بهرنیو ځواکونو د وتلو کلیزه په همدې ځای کې مسؤلینو وایي چې هر چا سره تفاهم لاره غوره کړي خو هېڅ نه اجازه ورکړي چې بیا پر افغانستان یرغل وکړي. سمیع الله هلال، شمشاد نیوز، باګرام پوځي هډه. کابل خار او غنو ولایتونو کې هم د سمبلې نه هم منځل شوې ده. کابل خار کې د اسلامي امارت سرتیری واټونو تراوتلی وو او د امریکایي ځواکونو د وتلو ورځې ون منځله. کابل خار کې د اسلامي امارت پوځیان او ملاتړي سړکونو او څلورلارو تراوتلی وو او دغه ورځې د تکبیر په نارو د امریکا د ماتې او خپل فتح په توګه ون منځله. د کابل خار په واټونو د تکبیر دان اړې د هغه ورځې د منځنې په موخه دي چې له افغانستان په دغه ورځ ورستي امریکایي عسکر وو. د سمبلې یوګي نه هم هغه ورځ چې ورستي امریکایي سرتیری جنرال کریس ډوناهو د شپې په یو بجه د کابل هوایي ډګر پرواز وکړ او د امریکا شل کلن پوځي ماموریت پایومون. پر افغانستان واکمن اسلامي امارات اوس دغه ورځ د فتح او ستر لاستراوړنې په توګه نمانځي. پزلوکه امدا غرمانو چې الله منګه مستقل خپل هواده می خپل واکمی خپل افغانان خپل ملت خپل وطن چې خپل آزاد پکې وګرځي خپل عوام خپل ملت خپل آزاد ژوند وکي. زمنګ دا غرمانو چې خارجان زمنګ د افغانستان نه اوزي بل سره باید موږ ټول همکار شو او باید د سه فرصتونه چې موږ ته کله برابر سي باید د دقت نه کار واخلو او ارڅوک ار وګړي د افغانستان ان هغه خپل رول چې څومره لوسه کې هغه باید ولو بوي د خپل وطن د افتخار لپاره او د ویاړ لپاره او د خپل ملت د خدمت لپاره. د خار په ډیره برخو کې سرتیری او د اسلامي امارت پلویان لیدل کېدل چې په پوځي موټرو کې سپاره او سپین بیرغونه او شعارونه یې لیکدول. د دوی شعارونه د امریکا پر ماتې او د اسلامي امارت پر فتح ورټولو. د اسلامي امارات یو شمیر سرتیری وای یوازې منځنی بسنه نه کوي او ورته ده چې لښته فرصت په استفادې خپل او نورو ته هم د زده کړو زمينه برابر کړي. زمينه ډیره مسئله ده، خونځي هم خلاصې کوم خونځي چې تخریب شوی خراب شوی دي هغه په جوړولو باندې هم خاص روان دي. مجاهدین او اسلامي امارات د مکتبونه به ته جوړي او ټول مکتبونه به ان شاء الله تعالی په خیر سره خلاص شي او زمنګ دینی مدرسې هم فعال دي هغه کې هم د مکتب درسونو کورسونو زمینی مسائل دي د انګلیش او د نورو مضمونونو ارسه زمینی مسائل دي. لا پلان خو لرو سبقونه به وای درسونه به شروع کول دي ستانه ټول مجاهدینو ته کشران مجاهدینو تخصوصا باید درسونه وای او پاینده کې د خپل هواد دی بیا رغونه دی لپاره کار وکړي. دا ودی ته ورته نوري ورازي به د اسلامي امارات لپاره ځانګړي ارزښت ولري خو کابل کې لا هم دغه ماشوم په چیر زرګونه نور دی وی مړې د پیدا کول لپاره لا مخالکو نیولی تر پوځي موټر او سرتیرو د سوال لاس وروګ دی. هغه ته چې اگر انجر پسې روان وکنه هغه نه دي چې هغه وکړه پسې زه موټر په انجر پسې تل درو پسې تورم درو ډوډۍ په پسې می دا رینه کړه به تر پسې در نه کړې نه خور کې د نور څوک دی هغه کار کوي کنه کوي دا خورونه می دی یو مر شوی دا یو دوا د نن دل تر راځي پسې ټولو. تر دې څو ورځې وړاندې اسلامي اماراتو پلویانوی د خپل حاکمیت دی یو کلن مازال مانځنه وکړه. په تیر ان مانځنې نیوکه دا و چې ولې له پوځي موټرو خپل سراو ناوړه استفاده وشي. که څه هم مسؤلینو د دا ډول مانځنې د مخنیوي ډاډ ورکړی و خو بیا هم ندی توانېدلی چې مخنیوی وکړي. له افغانستان د امریکا او بهرنۍ ځواکونو له وتلو وروسته باید نړۍ سره اړیکې له سره ورغبل شي. تحلیل دا دی چې امریکا او متحدینو سره باید د تقابل پر ځای پر تفاهم او تعامل کار وشي. په اسلامي امارات نیوکې دي چې د بهرنیو له وتلو وروسته د افغانانو لومړنیو حقونو په ورکړه کې پاتې راغلی دي. هاخوا د امریکا دفاع وزیر ویلي اوس یې هم کار پای ته نه دی رسیدلی او باید د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزې تمرکز وشي.
اسلامی امارت ګمان کوي چې د امریکا او ناتو ځواکونو له وتلو وروسته په افغانستان کې ثبات راشي، خو د یو کال له تیریدو وروسته دغه تحول معکوسه پایله درلوده. د امارت او امریکا ترمنځ اړیکې کابل کې د ایمن الزواهری د ساتنې او وژنې د ادعا پر سر یو ځل بیا بې باوره شوي دي. اوس د امریکا دفاع وزیر د اسلامي امارت له لوري د خپلواکۍ ورځې لومړۍ کلیزې ته په غبرګون کې ویلي، افغانستان کې ترهګرۍ سره مبارزه نه ده ختمه شوې. موږ پوهیږو چې اوس هم زموږ کار پای ته نه دی رسیدلی. موږ باید د ترهګرۍ پر وړاندې پر مبارزه تمرکز وکړو. موږ دا څو اونۍ وړاندې د القاعده ډلې مشر چې د سپتمبر 11 نیټې پر مهال د اسامه بن لادن مرستیالو په نښه کړ، او همدارز مو څو میاشتې وړاندې د داعش ډلې د مهمو غړو پر ضد هم عملیات وکړل. خو کارپوهان وایي د بهرنۍ ځواکونو له وتلو وروسته اسلامي امارت خپلو وګړو ته د لومړنیو حقونو په ورکړه کې پاتې راغلي دي. د نړیوال ائتلاف د ځواکونو له وتلو څخه وروسته په افغانستان کې طالبان واکمن شول. طالبانو په دغه یو کال کې هغه کارونه چې باید د افغانستان ملت ته او خلکو ته یې کړي وای، هغه یې متاسفانه تر اوسه پورې نه دي کړي. له هغې جملې څخه حکومت یې نه دی تشکیل کړی. حکومت هغه ته وایي چې د ولس او د هغه څوک چې د حکومتولۍ دعوا کوي د هغوی په منځ کې یو ټولنیز تړون رامنځته شي. د مرغه تروسه چې منګورو طالبانو دغسې یو غوښن کار ته لاس نه ده اچولی چې ولسي ملاتړ وکړي او په اقتصادي او اجتماعي او په ټولو چارو کې یو غوښن پرمختګ رامنځته شي. د مثال په توګه تاسې پوهیږئ چې د یو کال موده کېږي چې نړۍ او بیلابیل هیوادونه او پخپله د افغانستان خلک دغه خبره کوي چې ولی د نجونو ښوونځي نه پرانیستل کیږي. له دې سره بیا بل باور دا دی چې امارت او واشنگتن باید د تفاهم او تعامل پر بنسټ خپل ستونزې حل کړي، او د دې لپاره ښه ده چې خرابې اړیکې له سره ورغول شي. له امریکا بیا غوښتنه دا ده چې کابل کې د اسلامي امارت حکومت ومني. زما فکر باندې په افغانستان کې اوسنی حکومت به هیڅ تایید شي، خو په دغه صورت کې چې د تایید طریقې بیا دا شوي چې یو داسې اتحاد و اتفاق راشي چې د افغانستان ټول قومونه خصوصا هغه خلک چې هغه دین پرسته وو او وطن پرسته خلک وي، هغه په وظیفو کې په هغه وظیفو کې چې هغه کلیدي وظیفې په هغو کې داخل شي، زما فکر باندې بیا په هغه صورت کې په افغانستان کې د دې حکومت محبوبیت هم زیات شي او د خارجانو د سایسو څخه به هم خلاص. رئیس الوزرا مولا حسن اخون هم د خپلواکۍ په تړاو جوړ شو مراسمو کې وویل چې د ټولو بهرنیو سره تفاهم او تعامل غواړي، او دوی سره د ستونزې په همدې بنسټ حل شي. تر هر یرغلګر له ماتې وروسته افغانانو د واک په سر کورنۍ جګړې کړي. کارپوهان وایي د شوروي اتحاد له ماتې وروسته تنظیمي مشرانو د استخباراتي کړیو په خوله خپلمنځي جګړې وکړې، او ورسره یې د شوروي د یرغل پر وړاندې د مبارزې او بریا نوم ورک شو. دوی وایي اسلامي امارت باید له تیرو تجربو درس واخلي او د خپلو سیاسي پریکړو پر بنسټ دا ځل افغان ولس ته آرامه ژوند برابر کړي. لانګریزانو پخوانی شوروي اتحاد له ماتې وروسته دا ځل د امریکا په مشرۍ ناټو د افغان ولس د مبارزې او قربانۍ په پایله کې له افغانستان ووته، او افغانستان یې له یرغل خپلواکي واخیسته. اسلامي امارت هم له افغانستانه د امریکا په مشرۍ د بهرنیو ځواکونو د وتلو لومړۍ کلیزه ولمانځله. اوس اندېښنې دا دي چې د پخواني شوروي اتحاد د سرو لښکرو له وتلو وروسته چې مجاهدین واک ته ورسېدل په خپلو کې جګړې وکړي، او له افغان ولس یې نوره قرباني هم واخیسته، او د شوروي پر وړاندې د دوی بریا نوم هم ورک کړ. له اسلامي امارت غوښتنه دا ده چې دا ځل باید هر څه په سمه توګه مدیریت کړي، او افغانستان له داخلي ستونزو وساتي، او هغه وړې ستونزې چې په کومو سیمو کې موجودې دي باید له منځه یوسي. بیا وروسته چې مجاهدین راغلل د قدرت په سر مده جګړې وکړلې او وزنې وکړلې او وطن وران کړ او هر څه لور شول، نو بیا نو د جهاد د دې جهاد په نام سعودي روسي خبره د اشغال هم تقریبا ډب شول. نو بنا نو اوس باید طالبان او نور مطرح سیاسونو ډلو ته پر دې کوشش وکړي چې هېواد د پرمختګ لپاره، د وحدت لپاره، د دولتداري لپاره، د اتحاد لپاره باید کار وکړي، نه خدای نخواسته داسې به ته جګړو ته لاړ شي چې به دا شرکلن جهاد او د اشغال مسایل ټول به د پوښتنې لاندې شي. نو له تېرو تجربو نه باید دقیق کار واخیستل شي. ځینې وایي اوسنی نظام باید له تیر تاریخ درس واخلي، او مشران دې ځانځاني پرېږدي او د خپل ګټلي تاریخ نوم دې وساتي.
زموږ راغ دی پر حکیمانو باندې چې د تاریخ څخه درس واخلي، خصوصا د تنظیمونو د جنایاتو، کورنۍ جګړو، د ملي یووالي د نه تحکیم او بالاخره د دې هیواد لپاره د بدمرغۍ د راوړلو تاریخ ستاسو لپاره یو عبرت دی. د خودخواهۍ څخه تیر سئ، د خپل ولس سره لاس ورکئ، د یکتازۍ څخه تیر سئ. دا جګړه طالبانو نه ده ګټلې، دا جګړه هغې مور په هلمندو بدخشان او کونړ کې ګټلې ده چې خپل دوه درې څلور تنکي زامن یې د دې جګړې لپاره نظرانه کړله. دا جګړه یو ملت ګټلې ده. په افغانستان کې د هر یرغل له ماتې وروسته بیا افغانانو آرامه ژوند نه دی کړی. کورنۍ جګړې پیل شوي او د واک پر سر ناندرې رامنځته شوي دي. خو دا ځل هیله دا ده چې له تیرو تجربو ګټه واخیستل شي او ولس ته آرامه ژوند برابر شي. بعد از جنگ افغان و انگلیس، بعد از خروج شوروی و شکست شوروی و بعد از خروج امریکا، در حقیقت افغانستان همیشه بعد از اینطور وقایع با خشونت داخلی مواجه شده و تاریخش پرتلاطم بوده. امید میکنیم که این دفعه آرامی نسبی زودتر در افغانستان به و وضع اقتصادی بهتر شود و وضع مردم بهتر شود. یو کال وړاندې د امریکا په مشرۍ د شمالي اتلانتیک یا ناټو ځواکونه چې شل کاله په افغانستان کې پوځي ماموریت درلود، په همدې ورځ د 2021 کال د اګست میاشتې په 1 نیټه له افغانستان نه ووتل. او وروستی سرتیری هم جنرال کریس دونهاوی و چې د ټوپک شپېلۍ پر ځمکه وه افغانستاني پرېښود. د میلیونونو ډالرو مرستو سربیره افغانستان کې بشري ناورین او اقتصادي ستونزې لا پر ځای پاتې دي. نړیوال وایي چې لا هم په میلیونونو افغانان د خوراکي توکو له کمښت سره مخ دي او بشري مرستو ته اړتیا لري. کارپوهان دغه ستونزې اساسي حل لار د بشري مرستو پر ځای د پروژو د عملي کولو په برخه کې مرستې بولي چې له مخې به یې په زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شي. په تیرو شلو کلونو په ځانګړي ډول وروستي و کال کې له افغانانو سره په کافي اندازه مرستې وشوې. د میلیونونو ډالرو سره سره لا هم د فقر او غربت ستونزه په ځای پاتې ده او ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې ده. تازه بشري مرستو کې د ملګرو ملتونو سرمنشي مرستیال مارتین ګریفتس ویلي چې 19 میلیونه افغانان د خوراکي توکو له کمښت او 24 میلیونه بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. دا چې د فقر ستونزه په اساسي توګه حل شي، حاکم نظام د هڅه وکړي چې انکشافي برخه کې د نړیوالو مرستې جلب او خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. په انکشافي برخه کې د مرستو لړۍ اوسمهال کې کاملا قطع ده او مرستې له افغانستان سره مکی. که دغه لړۍ جریان پیدا کړي، د ډېرو خلکو لپاره به د کار زمینه مسئله شي او خلک به وکولی شي د لویو پروژو د تطبیق په برخه کې کارونه ترلاسه کړي. دا چې یوازې مرسته نشي کولی د اقتصادي پرمختګ لپاره مهم رول ولوبوي، نو لازمه ده چې په نورو برخو باندې هم فکر وشي، که هغه د بهرنۍ پانګې د جذب موضوع ده او یا هم د تجارت د پرمختګ او تر څنګ یې د معدنو د رایستلو بحث دی. د اسلامي امارت په واکمنېدو سره بانکي خدمات کم شوي او د خلکو په ځانګړي ډول د سوداګرو شخصي پیسې هلته بندې دي. نظر دا دی که بانکونه عادي حالت ته وګرځي، د بشري ناورین په لمنځه وړلو کې به د پام وړ مرسته وکړي. حکومت امارت اسلامي نه افغانستان هم هیله دا ده چې باید د بانکو افغانستان بانکو کې تاجرانو ته سهولت ورکړي، ملت ته سهولت ورکړي، تر څو چې دوی د خپل د پیسو نه استفاده وکړي او د خپل هغه د خپل ستونزې چې د لري خپل ستونزې انبار کړي. ایله می داده جامع جهانی نه چې باید په اوسنۍ شرایطو کې هغه ستونزه چې افغانانو ته رامخکې شوې ده، یا د دنیا د لاسه یا د افغان د لاسه، ایله می داده چې دنیا افغانان افغان سره افغانستان سره لاس ورکړي تر څو چې دغه د اوسنۍ ستونزه د ملت حل شي. فقر، غربت او بشري ناورین هغه څه دي چې د کلونو راهیسې تر افغانان کړیږي. په دې وروستیو کې د نړیوالو لخوا د اقتصادي او مالي بندیزونو له امله دغه ستونزه څو برابره شوې ده. دا چې اسلامي امارت وکولی شي یادې ستونزې کمې کړي، نو د نړیوالو مرستو د تکیې پر ځای د عملي ګامونه واخلي او انکشافي برخې ته د پام زیات کړي. د کابل او نورو ولایتونو سربیره په ختیځ کې هم د سنبلې نهمه د عامو خلکو او ځایي چارواکو لخوا ولمانځل شوه. ننګرهار، کونړ، نورستان او لغمان کې مسؤلینو او عامو خلکو د دې ورځې په مناسبت غونډو کې ویناوې کړې او دا ورځ یې له ویاړونو ډکه بللې. د دوی په خبره چې اوس افغانان خپلواک او د یو ډاډمن امنیت خاوندان شوي.
پوره یو کال وړاندې په همدې ورځ د امریکایي ځواکونو وروستي سرتیری د کابل هوایي ډګر نه قدم پورته کړ او نظامي شتون یې پای ته ورسید. نن په ختیځ کې په پراخه کچه خلک د دې ورځې د نمانځلو په موخ راټول شوي وو. ننګرهار، کونړ او لغمان کې زرګونه خلکو د یادې ورځې د ویاړونو په تړاو څرګندونې کولې. دا خلک په ننګرهار کې د تر ټولو لوی بیرغ پورته کولو په موخه راټول شوي دي. د ننګرهار د کلتور رئیس راته د نن ورځې د نمانځلو په تړاو وایي دا چې الحمدلله افغانستان ملت ډېرې زیاتې ویاړمنې ورځې لري. هغه یو بېلګې ده چې د نن هم د سمبولي په دغه ورځ باندې د ناټو امریکایي اشغالګرو د پای ورځ وه. نو دې په اړه باندې په ننګرهار ولایت کې د اطلاعاتو کلتور ریاست له لورې نو شاندارو مراسمو باندې غونډه ترسره شوې ده. نو دغه ویاړمنه ورځ زموږ د ټولو افغانانو ویاړمنه ورځ ده. هم د دې مبارکي ټولو افغانانو ته وایم او په دې ملت باندې غکم افغان ملت ورځ صرف د دې اسلامي امارت نه دي، دا د افغانانو په لاس ګټلې ورځ دي. بیت مشترکه ډول باندې په همدا رقم په جلسو باندې دا ورځ بیت ولمانځو تر دې پورې چې زمونږ آینده نسل د دغه ویاړمن ورځونه به خبره او آګاه اوسي. له ننګرهار سربیره د کونړ مرکز اسد آباد کې هم ګڼ شمېر عامو خلکو او ځایي چارواکو د اګست 1 ونمانځله. خدا افغانستان ملت د همیشه لپاره نظام ګټلې ری. په تیر تاریخ کې وګورئ څومره جابر قوتونه چې افغانستان ته راغلي دي، بیا دا جرأت نه کړی چې دلته راشي. لیکن دا خبره به هم پټه نه چې د نظام په ساتلو کې زمونږ د افغانستان ملت د همیشه لپاره پاتې راغلی. له کونړ ورخوا نورستان ولایت مقام کې هم د سمبولین هم په مناسبت غونډه جوړه شوې وه. د نورستان والی مسولینو ته په بیلابیلو برخو کې کلک سپارښتنې وکړې چې باید عملي کړي. فیصله به د الله په کتاب کېږي او د الله کتاب چې موږ ته څه وایي هغه به عملي کېږي. د الله د نظام په مقابل کې، د شرعي حدودو په مقابل کې، د نړۍ له هیڅ استکبار سره، له هیڅ قدرت سره نه جوړه کوم نه تعامل کوم. هو د شریعت په چوکاټ کې، د شریعت په حدودو کې له هر چا سره خبرې ته تیار یو، معاملې ته تیار یو، خو په شریعت باندې او د الله په دین باندې له هیچا سره معامله نه کوو. اخوا د لغمان والی یاد ورځ د نورو تاریخي ورځو سربیره یو بل داسې ورځ ګڼي چې د امریکا د تاریخ تر ټولو اوږده جګړه پکې پای ته رسیدلې ده. نن د خوشحالۍ ورځ ده ځکه چې زمونږ نیکونو درې امپراتوریو ته شکست ورکړی وو او موږ هم الحمدلله خپل د نیکونو په قدم باندې لاړو. الحمدلله نن اوله کلیزه چې موږ یې لمانځو نو زه خپل د نیکونو ته، خپل پلرونو ته، خپل ورونو ته، هغه نیکونو ته چې انګریزانو ته درې دفعې شکست ورکړ، هغه پلرونو ورونو ته چې روسانو ته شکست ورکړ، او هغه خپل مجاهدینو ته او خپل قهرمانانو غازیانو ته د زړه له کومې نه مبارکي ورکوم چې موږ او تاسو خپل ټول خپل د نیکونو، خپل د پلرونو، خپل په د مشرانو په پای قدم باندې لاړو او ازادي، خپلواکي، فتح عظیم هم ترلاسه کړه. یو شمېر عام خلک د امریکایي ځواکونو د حضور په پای ته رسیدو باندې خوښ دي، خو له حکومت غواړي چې کاري فرصتونه ورته پیدا کړي. خپل ځانونه ټوټه ټوټه کړه، هغه خلک او هغه خلک چې ځانونه د ډرون لپاره خوراک کړل، د هغوی ارواح هم دغه د اختر ورځ ده. دا یو ډېر تاریخي ورځ ده. د دغه ورځې په ارمان باندې ډېر خلک وو، یقینا چې ټول افغانستان ولس د ورځې په ارمان باندې وو. شکر چې دا ازادي مله پاک زموږ په قسمت کې کړنو. یو د مشرانو دا هیله لرو چې د اقتصادي وضعیت لږ ښه مثال او د ځوانانو د کار زمینه برابره شي. په ختیځ او ټول افغانستان کې د سمبولین هم د امریکا نظامی حضور نه د افغانستان د جغرافي د پاکېدو د ورځې په تړاو داسې مهان منځغونډې ترسره کیږي چې تیره ورځ د امریکا دفاع وزارت وویل چې د وسلوالو ډلو پر وړاندې د دوی عملیات او کار نه دی وروسته شوی. کندهار کې بیا د بهرنیو ځواکونو د وتلو کلیزه پر امریکا ضد شعارونه ولمانځل شوه. د اسلامي امارت غړي له پوځي وسایطو سره د دغه ولایت مرکزي واټونو ته راوتلي وو. د دوی د بهرنیو ځواکونو وتل د خپلې مبارزې پایله وبلله. د اګست میاشتې 1 نیټه کندهار کې د امریکا پر ضد د شعارونو او اسلامي امارت د ملاتړ په شعارونو ولمنځل سوه. له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو د کلیزې لمانځونکي وایي بهرني ځواکونه د طالبانو د جنګي فشار په پایله کې له افغانستانه وتلي او اوس هیواد خپلواک دی، خو دې هیواد کې د امنیت او کورني ټکاو لپاره د لا زیات کار غوښتونکي دي. نن ډیر زیات خوشحالي، بلکې زنه یوازې ټول ولس داس خوشاله دي. د امریکایي اشغالګرو چې کال په سوي دا لومړني کلیزې لمانځل کېږي، بس دا احساس لرم د ځوانانو څخه
دی ډیر زیات خوشاله دی او به یې چې خوشحالۍ باندې موږ هم وویاړو نور ولس مور باندې وویاړې غوښتنه دا لرم نو چې امنیت باید ښه ټینګ وساتل شي ځکه د دښمن غلبه ونه کړي. د کندهار ښار کې موږ ټوله راوتلي دا په کوم دورا چې و تېر کال کې امریکایان مو له افغانستان څخه په زور وویستل خلک اسمه دا غوښتنه ده چې نور راټول شي زموږ د هېواد د جوړېدلو پسې اوسو نه د خرابېدلو پسې ډېر لپاره راوتلي چې د افغانستان د ازادۍ استقلال ولمانځو او خوشحالي سره ولمانځو ځکه افغانستان چې د لومړي ځل دی چې موږ داسې لمانځو د همدې ورځې یو شمیر نور لمانځونکي بیا له بهر میشتو افغانانو غواړي چې د اسلامي امارت پر ضد د تبلیغاتو پر ځای د دوی ملاتړ وکړي. دا صاحب دا زموږ د استقلال ورځ ده، هغه ورځ ده چې په کوم ورځ باندې بار د زموږ د وطن څخه وتلي دي او دا ورځ موږ په ډېر ویاړ سره لمانځو. انشاءالله همیشه به لمانځو، دا همیشه لپاره به لمانځو او دا به موږ ټولې نړۍ ته ورشي چې بیا د بل وخت لپاره بیا یرغل ونه کړي. د خیر سره د خلکو څخه مې غوښتنه دا ده چې دوی پر دغه پر خپل استقامت باندې ودرېږي او پر دغه اسلامي عمارت باندې ښه پوخ عقیده او پوخ یقین ولري. انشاءالله د دوی هرې غوښتنې ته به پام لري او د دوی هره غوښتنه به پر ځای کړي. د خیر په بهر کې شونې میش افغانان دي، په ټولو باندې غږ کوم چې د عمارت اسلامي او ملاتړ وکړي، استقلال وکړي، د پردیو ملاتړ به جوړې شي او د عمارت اسلامي د ښه ښه مشورې ورکړي. عمارت اسلامي سمر ده غوښتنه ده چې پر خپلو افغانانو لاس. کندهار ښار کې د دغو مراسمو ترڅنګ ولایتي مسؤلینو هم له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو د کلیزې د لمانځنې پر مهال ویلي بهرنیو ځواکونو ته یې په کومو جنګي او تبلیغاتي امکاناتو ماتې ورکړې او باید له دې ماتې نور بهرنیان هم زده کړه وکړي. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. کندوز او بغلان کې هم د سنبلې نهم لمانځل شوي او مسؤلینو ټینګار کړی چې په دې شل کلنه مبارزه کې ورسره د افغانستان ټولو قشرونو همکاري کړې ده. قومي مشرانو، عامو خلکو او ځایي مسؤلینو دغه ورځ له ویاړونو ډکه بللې. له افغانستانه د وروستي امریکایي یرغلګر د شړلو او خپلواکۍ ورځ لکه نور هیواد په شمال ختیځ زون کې هم په شاندار مراسمو سره ونمانځل شوه. په دې غونډو کې د حکومتي مسؤلینو سربیره سلګونه قومي مشرانو، دیني عالمانو، ځایي خلکو او فرهنګیانو برخه اخیستې وه او په افغانستان کې له بهرنیو ځواکونو سره د اسلامي امارت د ځواکونو رزمي هڅې وستایلې. کندوز والی مولا نثار احمد نصرت وایي مغرور امریکا ته اسلامي امارت د افغان ولس پر مټ داسې حال کې ماتې ورکړه چې د نړۍ ټول زبر ځواکونه او پرمختللې ټکنالوژي په اختیار کې وه او اوس افغان ولس ته لازمه ده چې د خپل نظام څخه د نورو پر ضد کلکه ننګه وکړي او د پردیو په تشو تبلیغاتو ونه غولېږي. ساتنې لپاره باید موږ او تاسې اتفاق او اتحاد ولرو. که چېرته د موږ او تاسې اتفاق او اتحاد نه وي، خدا نه خواسته بیا به یو بل ناورین سره مخ یو. تېر په دوو دورو کې موږ او تاسو تجربه لرو. هر چلو فریب ته باید ځیرک واوسېږو، پوره تدابیر باید ورته ولرو. بیا د دښمن په تبلیغاتو په پوچو وعدو باندې غلط نه سو. دا کندوز ور اخوا په تخار او بغلان کې هم په دې مخسلګونه دینی عالمان او ځایي اوسیدونکو د غورز د افغانانو د بریا ورځ یاد کړه او د مسولین لخوا خلکو ته ټینګار دا و چې دا ازادي یوازې د طالبانو نه بلکې د ټولو افغانانو ده. علماء مو ګټله ازادي، په همتونیانو مو ګټله، د مکاتبو والا مو ګټله. د ازادي تنها د مولا صاحب نه ده، تنها د طالب نه ده، تنها د مجاهد نه ده، د ازادي د ټولو ده. دا نظام مو ډېر په لویو قربانیو باندې ګټلی دی. دا نظام مو د علماو په وینو باندې، د فدایانو، استشهادیانو، د قاري صاحبانو، د عامو مخلصو مسلمانانو، مظلومو افغانانو، د ښځو او د نرو، د ماشومانو په وینو باندې اوچت کړی دی. راځئ چې د دې بیرغ قدر وکړو، د دې ازادۍ قدر وکړو، د دې احترام وکړو. قومي مشران وایي د اسلامي نظام د ټینګښت او په ښه ډول تطبیق لپاره ټولنیز عدالت مراتول او د شرعي حدودو پلي کول مهم دي او له مسؤلینو غواړي چې دې دواړو ټکو ته جدي پاملرنه وکړي. هر کسی کې د جغرافي افغانستان خیانت کرد، خاک افغانستان را به بیگانگان فروخت، گویا که به مادرش خیانت کرده است. همه زبون شدن، همه خار شدن، همه ذلیل شدن. باید حدود خدا را برای این امت تطبیق بکنن تا از این ظلم و استبدادی که ظالمای بالای این مردم ظلم انجام میده، باید از این ظلم دست ظالم گرفته شود.
مغرور امریکا پوره شل کال وړاندې د خپل نور متحدینو سره پر افغان خاوره تیریا وکړ او غوښتل چې دغه خاوره د خپل ستراتیژیکو اهدافو لپاره د نورو پر ضد وکاروي. خو د افغان ولس د کلک غبرګون سره مخ او د شل کلنې مبارزې او پرله پسې قربانۍ وروسته افغانان وتوانېدل تر څو د نړۍ زبر ځواک یعنې امریکا ته ماتې ورکړي او خپله ازادي د دریم ځل لپاره ترلاسه کړي. اوس خلک د اسلامي امارت څخه په بیلابیلو برخو کې د کار تمې لري، هغه تمې چې اسلامي امارت هم ورته ټټر وهلی دی. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. د اسمبلی په نهمه د امریکایي جنرالانو وروستیو څرګندونو ته د یو طالب قمندان خبرداری که امریکا بیا پر افغانستان برید وکړي، د اسلامي اردو له لورې به له سختې ماتې سره مخامخ شي. دوی د 203 منصوري قول اردو قمندانې کې ویلي چې امریکا له افغانستانه د وتلو ښه پریکړه کړې او بیا راتګ به یې لویه تېروتنه وي. 203 منصوري قول اردو کې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو د لومړۍ کالیزې نمانځلو مراسم. د منصوري قول اردو قمندان خالد ایوب خبرداری ورکړ چې که امریکایي ځواکونه بیا پر افغانستان برید وکړي، د اسلامي امارت ځواکونو له لورې به له ماتې سره مخ شي. ایوب وایي چې امریکا له افغانستانه د وتلو ښه پریکړه کړې او بیا راتګ به یې تېروتنه وي. دا افتارو دښمنانو ته ورکوو چې دا امید دوی نه ساتي. اوس بیا اوازې او انګازې اورو افغانستان ته دوی بیا راشي، زموږ پوځان بیا آمده دي، زموږ موټرسیکلان د دوی په مقابل کې بیا آمده دي، زموږ دغه اسلحې چې دوی په مقابل کې مو استعمال کړي دي دا بیا آمده دي، او زموږ هغه عزم او اراده هغه تر هغه هم ټینګه ده. دینی عالمان هم پر افغانستان د امریکا بیا احتمالي برید تېروتنه بولي او وایي چې د تیر په څیر به له ماتې سره مخ شي. شل کاله مخکې دې موږ په همدې یقین اوسې دغسې یوه ورځ را روانه ده. دا خو 50 ملکه دي، که 1500 ملکه راسي دا به ناکامیږي، ځکه د الله پاک وعده دا ده چې زه له تاسې سره یم، د ما کومک له تاسې سره ده، فتح او غلبه هغه به دي تاسې. د پکتیا ورزشي لوبغالي کې نیول شویو مراسمو کې مرستیال والي عزیز الرحمن منصور وویل چې نړۍ د اسلامي امارت ته د ښځو د حقونو درس نه ورکوي او پروانای چې دوی پوهیږي چې ښځو ته په څه ډول حقوق ورکړي. الحمدلله موږ حقوق ډېر ښه پېژنو، هم د ښځې حقوق پېژنو، هم د سړو حقوق پېژنو. دې خلکو نه سړو ته حقوق ورکړي دي او نه ښځو ته ورکړي دي. د دې حقوق موږ وپېژندل په دې یو ویس کال کې چې دوی ښځو ته دلته ورکول او سړو ته موږ ډېر ښه پوهېږو ور باندې. تیر کال د اګست په 1/3 ناټو ځواکونه په بشپړ ډول افغانستان ووتل او اسلامي امارت سږ کال دغه ورځ عمومي رخصتي اعلان کړې وه او په بېلابېلو مراسمو یې ونمانځله. د الهي په نوم یوې ښځې د کورنیو چارو وزارت پخوانی ویان په اجباري نکاح او زور زیاتی تورن کړي. هغې په خواله رسنۍ یوه ویډیو خپره کړې او قاري سید خوستی تورن کړي چې په زور یې نکاح ورسره کړې او شکنجه کولی. خو د کورنیو چارو وزارت پخوانی بیان قاري سید خوستی په جلا ټویټونو کې لا الهي سره اجباري نکاح او د زور زیاتی دعوې رد کړې او هغې سره په نکاح پښیماني ښودلې او له ولس یې بخښنه غوښتې. له تیرې دوه ورځو را په دې خوا په خواله رسنیو کې دغه ویډیوګانې ډیر لاس په لاس کیږي او په پراخه کچه غبرګونونه یې راپارولی دي. دا ویډیو چې تر اوسه یې د ثبت وخت او ځای نه دی مشخص، الهه نومې ښځې پکې ځان د کابل د طب پوهنځي محصله معرفي کوي او ادعا لري چې د کورنیو چارو وزارت پخوانی ویاند قاري سید خوستی لخوا ورسره اجباري نکاح شوې او ډول ډول شکنجه ورکړل شوې ده. بسیار لده کوب شدم، تانی که به یادم می آید ده اون چه بالا من تجاوز شد، من نمی فهمیدم چی کنم، اونو از من فلم گرفتن، سعید خوستی از من فلم گرفت. دغه ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې د خلکو ډول ډول غبرګونونه راپارولی دي. خو قاري سید خوستی په خپله ټویټر پاڼه د دغه ویډیو په اړه وضاحت ورکړی او ویلی دي: څو میاشتې وړاندې مې د الهه نوم نجلۍ سره د هغې په غوښتنه واده وکړ. وروسته مې ولیدل چې نوموړی د عقیدوي باور مشکل لري. هڅه مې وکړه د نصیحت او بحث له لارې عقاید سم شي، مګر نتیجه یې ورنکړه. تر دې چې په واضح ډول یې مقدساتو ته سپکاوی وکړ او د قرآن کریم توهین یې وکړ چې د هغې ثبوت هم شته.
نمی وهلی نمی ټکولی د خپل شری صلاحیت نمی استفاده وکړه او د ژوند لار می جلا کړه طلاق می ورکړو په خپل ناسنجول شوی نکاح سخت پښیمانه یم د اسلامي امارت مجاهدینو او افغان ولس نه بخنه غواړم پروردگار دې معافی راته وکړي د کورنیو چارو وزارت دغه پخوانی ویاند د خلکو تبصرو ته غبرګون کې سوګن یاد کړی چې لا نوم یې په سپیړه هم نه ده وهلې او ویلي دي که هغه د اسلامي عمارت په محاکمو باور لري رد شي په مادې عریضه وکړي که زه مجرم شوم محکمه دې ماته سزا راکړي که د عمارت په محاکمو باور نه لري هرې محکمې ته حاضر دی چې ورسره لاړ شي الهه د خپل ویډیو په یوه برخه کې ویلي چې ما وژغورئ او ښایي له دې ویډیو خپرولو وروسته زه ژوندی ونه اوسم خو خوستي بیا له خلکو او رسنیو هیله کړې چې کورني مسایلو ته دې سیاسي رنګ نه ورکوي او سیاسي استفاده دې ترې هیڅوک نه کوي د سوداګریزو خنډونو د لرې کولو لپاره د افغان سوداګرو یوه ډله پاکستان ته تللې دا ډله به د افغان او پاکستاني سوداګرو او حکومتي چارواکو سره د سوداګریزو ستونزو د حل په اړه خبرې وکړي کارپوهان وایي پاکستان او افغانستان باید خپل اقتصادي اړیکې پراخې کړي او کراچۍ بندر کې د صادراتو وارداتو په برخه کې باید شته ستونزې حل شي د افغان سوداګرو یوه ډله د سوداګریزو خبرو اترو په موخه اسلام آباد ته تللې یاد ناسته کې به د لنډمهاله او اوږدمهاله سوداګریزو ستونزو په تړاو خبرې وشي اقتصاد پوهان وایي پاکستان او افغانستان باید خپل اقتصادي اړیکې پراخې کړي او کراچۍ بندر له لارې چې کوم صادرات او واردات ترسره کیږي باید په خوندي ډول او کم لګښت سره ترسره شي روابط تجارتي او اقتصادي ما با پاکستان هانچې کې در داخل پاکستان من حیث منافع استراتژیک افغانستان نهفته است و بمو برعکس از او آنچه که در داخل افغانستان من حیث منافع استراتژیک پاکستان اونا مشاهده میکنند تأمین دو طرفه منافع یکدیگر میتونه که یک روابط اقتصادی ایدئال به هر دو کشور بده مثلا بر فعلا بر افغانستان که کشور مصرفی است و وارداتی است بندر کراچی دارای اهمیت استراتژیک است غوښتنه ده چې افغان پلاوی دی په یاد ناسته کې د سرحدونو د پرانیستې سربیره د ډبرو سکرو او اوسپنې پټلۍ په تړاو خبرې وکړي موږ تاسو د سکرو یو ښه صادرات پاکستان هیواد ته لرو چې د دغه پرمختګ باید هم لار ورته جوړ شي د ریل پټلۍ چې ډېر یو ښه رول په دې کې لوبولی شي د ریل پټلۍ باید زر تر زره جوړه شي سي تر څو تولیدات په ډېر کم لګښت باندې بېدلو کومونې نه پاکستان هیواد ته ورسیږي او له هغه ځای نه نورو هیوادونو ته ولېږدو شي ورته مهال اقتصاد پوهان بیا وایي افغانستان د پاکستان لپاره د یو ستر سوداګریز مارکیټ حیثیت لري که پاکستان وغواړي د افغانستان ټولې شته صادراتي او وارداتي ستونزې حل شي د دواړو هیوادونو لپاره باید د سوداګرۍ یوه ګډه سرچینه رامنځته شي نو زیربنا برخه کې د ویزې برخه کې د ګمرکاتو یعنی د تعرفو په برخه کې بل مثال تعرفې او خصوصا د صادراتو یعنی د زغال دی ګاز تیګي دی یا نور شین چې هغه زموږ په پاکستان کې خه مارکیټ لري یا میوی دی په دې برخه کې سره په تخنیکی ستونزو باندې باسونه کړی چې افغانان تجاران او خصوصا د پاکستان د وارد کولو لپاره افغانستان ته زموږ صادرات د لپاره په منځ کې ستونزې راولاړې شوې دي زموږ په ان باندې که چیرته په رښتیا سره پاکستان وغواړي دغه ستونزې حل کړي دا به د افغانستان او د پاکستان د ښه تجارت یا ښه منبع وګرځي د افغان سوداګرو پر وړاندې د صادراتو او وارداتو په برخه کې ګڼ شمېر ستونزې موجودې دي چې له اوږدې مودې راهیسې یې په تړاو د سوداګرو شکایتونه موجود دي هیواد ته د بندرونو له لارې د بې کیفیته تیلو وارداتو عام خلک او سوداګر اندېښمن کړي دي د بندرونو له لارې په دې وروستیو کې د بې کیفیته تیلو واردات زیات شوي او له حکومت ته پرله پسې غوښتنې هم دا دي چې مخنیوی وکړي دا د حیرتان او ترمیز ترمنځ د اوسپنې پټلۍ هغه لویه سوداګریزه لار ده چې هر ورځ له دې لارې سلګونه واګونه نفتي او خوراکي توکي هیواد ته راوارېدېږي یو شمیر بلخي سوداګر وایي چې له دې لارې واردات او صادرات په منظم ډول دوام لري د دوی په خبره په ورځ کې له 150 تر 170 واګونو خوراکي نفتي او نور توکي له دې بندر څخه افغانستان هیواد ته واردېږي روزمره چقدر کې ما واګونه بخوایم اجازه شه
ازبکستان ترانزیت اجازه میتن. از این دو کشور همسایه ما پلن واردات نفت ما خوب ترد. در حدود 150 واگن از دو بندر پلن واردات دارم. مثلا 80-70 واگن از آقینه است، 80-70 واگن به حیرتان هستند. جملتاً 2022 یل باشدن بره حاضر که وقت کچه. افغانستان که در نظام لبدون را وروست هم د ازبکستان او افغانستان ترمنځ سوداګری زړی کې د پخوا په څیر په منظم ډول دوام لري او د حیرتان وسپنې پټلۍ له لارې د ورځې په تیرېدو سره له 150 تر 170 واګونو پورې نفتي خوراکي او نور توکي افغانستان ته لیږدول کیږي. په همدې حال بیا یو شمیر بلخي سوداګر هیواد ته له همدې او نورو بندرونو څخه د بې کیفیته تیلو وارداتو اندېښمن کړي دي. دوی پر مسؤلینو غږ کوي چې د بندرونو له لارې دي د بې کیفیته توکو مخه ونیول شي. زموږ د بې کیفیته تیلو خو دا ده چې بې کیفیته تیل چې موږ ته راځي غیر د ایران د خاورې نه راځي، د قینې د بندر نه، د ایرتانو د بندر نه، که د شیرخان بندر نه ډیر کم څو د پی تیل راغلي د ملي تاجرانو د خوانه. نو اپله موږ تجیک تمامیږي ازبکستان نه موږ ته تیل چې راځي د ترکمنستان د خوانه یا د روسیې د خوانه یا د قزاق د خوانه دلته موږ ته ښه تمامیږي. ما خواهش میکنیم از دولت امارت اسلامی افغانستان به خاطر تیلای بی کیفیت از بندر اسلام قلا، از بندر فرا، از میل 78 وارد افغانستان می شود، باید این را شاجر جلو شده بگره که به خاطر مردم و ملت این تیلای بی کیفیت نقص دارد. دا په داسې حال کې دا چې اوس مهال د بلخ په بازارونو کې یو لیتر پیترول په 15 افغانۍ او یو لیتر ډیزل په 115 افغانۍ پلورل کیږي. له بلخوا د بندرونو له لارې د بې کیفیته نفتي توکو وارداتو ته په داسې حال کې اندېښنې څرګندېږي چې تازه کابل او مسکو د تیلو پر سر هوکړې ته رسېدلي دي او شونې ده چې ډېر ژر به دغه هوکړه لیک لاسلیک شي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. بیا هم خره خلاصتا و چولن خبرنا در تاتوریال کارو خیل رانده که اسلامی امارت له نړیوال ټولنې غواړي چې د افغانستان پر وړاندې له معقول سیاست کار واخلي. د اسلامی امارت وین ذبیح الله مجاهد په یو خبر پاڼه کې لیکلي نړیوال باید له عقلانه پالیسۍ مخته ولاړ شي. مجاهد زیاته کړې چې نړیواله ټولنه باید د افغانستان خپلواکۍ، ځمکنۍ بشپړتیا او د افغانستان د ولس ارادې ته درناوی وکړي. مجاهد له نړیوالو غوښتنه وکړه چې افغانان پرېږدي چې یو ازاد او اسلامي نظام ولري او نړیوالو سره عادي او مثبتې اړیکې ولري. ازبکستان او جرمنی د افغانستان د روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي. روسي رسنۍ ویلي په دغه لیدنه کې چې د دواړو هیوادونو د ولسمشرانو په کچه شوې د افغانستان د بیا رغونې په تړاو ډیر بحث شوی. د ازبکستان او جرمنی ولسمشرانو له یو بل سره په دې برخه کې د همکارۍ د پیاوړتیا په برخه کې خبرې اترې کړې دي. اخوا انټرفاکس خبری شبکې هم ویلي چې د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزیایف او د هغه جرمني سیال فرانک والټر د دوشنبې په ورځ ټلیفوني خبرې کړي چې په افغانستان کې د سولې او ټیکاو د اړتیا په اړه خبرې کړي دي. د امریکا دفاع وزارت پر افغانستان د امریکا د برید ملاتړ وکړ. د امریکا دفاع وزیر لوید ایسټین د امریکایي ځواکونو د وتلو د لومړۍ کلیزې په مناسبت په یوه اعلامیه کې لیکلي له خپل هیواد د دفاع په موخه افغانستان تللی و. لوید ایسټین وایي په افغانستان برید د دې لامل شو چې له 2001 کال را په دې خوا پر امریکا یو ترهګریز برید هم نه دی شوی. پینټاګون وایي د دوی کار اوس هم پای ته نه دی رسېدلی او له ترهګرۍ سره مبارزې ته باید دوام ورکړي. د امریکا دفاع وزیر د دغې ادعا د ښه ثبوت په موخه په کابل کې د القاعده ډلې د مشر ایمان الزواهری نښه کولو ته اشاره وکړه. افغان سره میاشت د وروستۍ سیلاب ځپلو لپاره نړیوالې مرستې راجلبوي. د افغان سره میاشتې رهبرۍ وایي هڅې پیل کړې چې د اړمنو وګړو لاسنیوی وشي. د افغان سره میاشتې سرپرست عمومي رئیس مولوي مطیع الحق خالص کابل کې د قطر له سفیر سره په دې تړاو ناسته او خبرې کړې دي. په دغه غونډه کې د قطر هیواد د سره میاشتې استازي
احمد هم ګډون درلود. ناسته کې د سری میاشتې رئیس خالص د قطر له سفیر غوښتنه وکړه چې په پکتیکا او خوست ولایتونو کې د وروستۍ سیلابونو له امله زیانمنو شوو کورنیو لپاره د کورونو په جوړولو کې مرسته وکړي. سره میاشت له قطر غواړي چې په طبیعي پیښو کې له زیانمن شوو سره نغدې مرستې هم وکړي. متیو الحق خالص له قطر هیواد غوښتنه وکړه چې د سوري زړه ماشومانو د درملنې په برخه کې هم له سری میاشت سره همکاري وکړي. امریکا هڅه کوي افغانانو ته د ویزې د ورکړې بهیر ساده او چټک کړي. اسوسییټډ پریس څخه خبریا ژانس د سپینې ماڼۍ د ستراتیژیکو اړیکو د همغږي کوونکي له قوله لیکلي چې تر ډیره به هڅه وکړي چې د افغان متحدینو لپاره د ویزو ورکړې بهیر اسانه کړي. امریکا داسې مهال دغه بهیر ساده کوي چې ګڼ شمېر افغانان چې امریکا ته تلل غواړي له تیر یو کال راهیسې په بېلابېلو هیوادونو کې کمپونو ته لیږدول شوي دي. دغه افغان کډوال چې په بېلابېلو هیوادونو کې اوسي او امریکا ته د تللو لپاره یې غوښتنلیکونه ورکړي د ژوند له بد اقتصادي وضعیت شکایت لري. امریکایي رسنۍ یو ځل مخکې هم دغه راپور خپور کړی و چې د ایسایوي یا د امریکا د ځانګړو ویزو مراحل یې راکم کړي دي. بشر حقونو افغانستان کې را روان ژمي ته اندېښنه څرګنده کړې. د بشر حقونو نړیوال سازمان وایي د اسلامي امارت له راتګ وروسته افغانان له بېلابېلو بشري ناورینونو سره مخ شوي دي. آخوا به اسلامي امارت د مرکزي بانک د شتمنۍ کنګل کیدل د ټولو اقتصادي ستونزو لامل بولي. خو د بشر حقونو د څار نړیوال سازمان هم د اقتصاد د بد وضعیت له امله اسلامي امارت ملامته کړې او زیاته کړې ده چې په تېر یو کال کې دغه وضعیت لا زیات خراب شوی دی. همداراز د بشري همغږۍ په برخه کې د ملګرو ملتونو استازي هم په افغانستان کې د بد اقتصاد له امله پر اسلامي امارات نیوکه کړې ده. او وروسته خبرم دا چې امر بالمعروف امنیتي ارګانونو ته لارښوونه کړې چې له بندیانو سره مسلکي او شرعي چلند وکړي. د امر بالمعروف وزارت مرستیال مولوي عبدالرحمن مریر د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې دا خبرې وکړې. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د امر بالمعروف له مرستیال سره په سپیدار ماڼۍ کې لیدلي. عبدالرحمن منیر د امنیتي ارګانونو له منصوبینو غوښتنه کړې چې له بندیانو سره مسلکي او شرعي چلند وکړي او دوی حالات له نږدې څاري. په دغه ناسته کې مولوي عبدالکبیر په خپلو خبرو کې امر بالمعروف د اسلام مهمه فریضه او مهم رکن وباله. د ننګرهار کامی ولسوالۍ قومي مشرانو ولسونو د دغه ولسوالۍ ځایي مسؤولین او امنیتي ځواکونه او همداراز دفاعي ځواک منصوبین وستایل. د دغه ولسوالۍ قومي مشرانو ځایي خلکو له دې امله د یادې ولسوالۍ چارواکي ستایلي چې د تیرو سیلابونو پر مهال د ځایي خلکو په ژغورلو کې ډیره مرسته کړې ده. په دغه ولسوالۍ کې د تیرو سیلابونو پر مهال نږدې 200 کسان په سیلابونو کې بند پاتې وو چې د ځایي چارواکو او هوایي ځواک په مرسته په وخت وژغورل شول. په همدې تړاو قومي مشرانو او ځایي اوسیدونکو د ولسوالۍ د چارواکو د ستاینې لپاره مراسم جوړ کړي او د دوی له هڅو او همکارۍ مننه کړې ده. له تاسې او خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي.